السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. په دې لای چې راته روغ او جوړ به وشي. په خوشحاله کړم نه به سفر کې دریمه ویډیو د ډیو لټري په اړه ما اپلوډ کړې دی. یوه مې د لارښوونه په اړه وه، دویمه مې د څنګه د ډیو لټري په عکس جوړ کړو، دریمه ویډیو څنګه باید په ډیو لټري کې ثبت نام وکړو. نو راځو ویډیو شروع کوو. هغه دوستانو څخه مې هیله ده چې زما یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړي او تر څنګ یې بل نښان هم ووهئ او ویډیو هم درسره لایک کړئ تر څو نورو ملګرو ته هم ورسوي. هر روش کروم براوزر کې به خپله دغه ویب سایټ چې د دې ویب سایټ کې به زه دغه ویب سایټ لینک به زه په ډسکرپشن کې واچوم د همدې ویډیو لاندې. نو ډېر شروع دغه ویب سایټ چې دا د ډیو لټري ویب سایټ نوم چې دا dvprograms.gov/application دغه په نوم ویب سایټ ده. دغه چې تاسو دا فارم ډکوئ دا 10 منټه نسی 10 منټه کې باید تاسو دا فارم ډک کړئ. 10 منټه نه وروسته تاسو دغه فارم چې لږ وخت یا 10 منټه اضافه به تاسو دا فارم ډک نه کړئ، بیا ویسار نه تاسو ډک کوئ. نو راځو دلته دا نمبر چې دا دغه کوډ چې دا دغه کوډ شي د خانه کې چک لیکوي. دا چې ولیکوي نو وروسته به چک د نن یو فارم دا هغه به ډکوي ډیو لټري په هغه کې به ځونه چک داخل کړي. نو زه دغه هغه ډکوم، دغه به ښه دقیق سره داسې ډک کړئ. نو اوس به دغه مو ډک کړو. زده کړئ سبمیټ چې دی دا سبمیټ باندې به چک کلیک وکړئ. د سبمیټ نه چې کلیک وکړئ نو دلته یو بله فارم ښه خلاص شو. نو دغه فارم چې دی په دا فارم د زه کار کوم زه یې سلو کوم. پارت 1 انټر انفارمیشن ده. دا پارت 1 اوله برخه چې د نیم په اړه ده. لومړی چې دا لاست نیم ده، لاست نیم نه فرست نیم نه به شروع کړي. فرست نیم کې به زه خپل نوم ولیکم. فرست نیم کې خپل لاست نیم زه افغان ورکوم. لاست نیم افغان ورکوم. دا میډل نوم چې دا دغه اکثره ځینې ورکوي ځینې نه ورکوي، خو میډل نوم چې دا د خارجونو خارج کې ډېر خلک انګریزونه ډېر کوي، خو موږ چې دی میډل نوم نه تېرېږي موږ دا میډل نوم نه ورکوي. جنریټ یعنې د میل او ښځه زموږ چې کوم میل به انتخاب کړي. برت اپډیټ چې دغه هغه برت انتخابوي کوم چې تاسو په تذکره کې لرئ. کوم چې تاسو لرئ هغه تذکره کې تاسو به نه په استفادې سره تاسو به دا ولیکئ. خو په تذکره کې په پښتو لیکل شوی که چېرې تذکره په انګلیسي وي خو که انګلیسي نه وي نو باید تاسو په خپله سروې ورته وکړئ. نو انګلیسي نه باید هغه ورته ورسوئ، تاریخ ورته ورسوئ. نو زه چې میاشت ده اګست یعنې اوتمه ده څلورمه ده او کول مې چې د خپل 1989 نو دا مې هم ده. تاسو کوم ولایت کې زیږېدلي یاست نو دا به چې کوم خوست ورکوم. نو خوست مې ورکوم. نو کنټري چې دا کنټري مې هم افغانستان ورسېدم، نن دا افغانستان کې ورسېدم. بل د پنځم کې څلورم کې چې کوم ښار کې زیږېدلي یاست کوم ولایت کې پنځم کې کوم هېواد کې زیږېدلي یاست. شپږم چې دغه چې په آیا تاسو هېواد چې دغه د ډیو پروګرام کې شامل ده. خوشبختانه افغانستان هم په دغه ډیو پروګرام کې شامل دی. نو دا به چې یس ولیکئ. کوم هېوادونه چې شامل نه دي لکه ایران او پاکستان زمینداره هېوادونه چې دي دا به ډیو لټري برخمن او دوی به نور څه ورته بیا هېواد نوم هم لیکي. خو موږ افغانستان چې په ډیو لټري کې شامل دی. وام برڅې هغه دوستانو چې پاسپورت لري پاسپورت باید چې پاسپورت چې هغه لري هغه چانس ډېر ده، خو په دقیق سره باید پاسپورت کې لاست نیم یعنې فامیلی نیم ولته خپل اول لیکل شوی، دویم پسې فرست نیم د نوم لیکل شوی، میډل نوم یې نه وي ولته، خو میډل نوم نه دی تېرېږي. نو میډل نوم کې دلته د کراس صدقې علامه ورکړئ چې دا خانه د خپله تېره شي چې لیکل نه کړی کېږي. پاسپورت نمبر ته ورسئ. پاسپورت نمبر چې کوم پاسپورت نمبر یو بل پاسپورت ته ایکسپیریشن یعنې کوم چې هغه پاسپورت په سیم تاریخ چې ختمیږي هغه میاشت دی ولیکي او ورځ دی ولیکي او کل دی ولیکي. نو بیا دې چې وکړي په دا کې ځکه هېواد د هم انتخاب کړي. نو دلته زه چې یم پاسپورت نه لرم چې زه پاسپورت نه لرم نو زه چې کوم د کې ټیک مارک علامه کوم چې دا علامې ټیلې چې شي په دا کې لیکل نه کېږي دا ډاګ شي وینې دا کې لره لیکل نه کېږي دا کې څه کوو. زه چې پاسپورت نه لرم نو د دریمه خانه چې دغه د اخري خانه چې د اخري علامه چې دا په ټیک مارک کې ځکه چې زه خو اوس ټایم کې بغیر د تذکره نه بل شی نه لرم. نو اوس دغه تاسو به دا چې هر کله ډیو لټري برخمن شو تاسو بیا په یو کل پروسس کې به تاسو بیا پاسپورت جوړوئ. پاسپورت پروسه به نه 2 کله 3 کله وروسته به چې کوئ پاسپورت به ترلاسه کوئ. نه پاسپورت سره به ورته خو دا په یاد ولرئ چې کوم نوم سره تاسو اپلای کړئ په هغه نوم سره په هغه فامیل نوم سره په هغه نوم سره به تاسو چې کوئ پاسپورت هم جوړوئ.
نو داسې نشي کېدای چې بدل مې سي تاسو به ډي وی لاټرۍ سره بیرته تاسو پاسپورټ جوړوئ نو اوس ټایم کې زه چې پاسپورټ نه لرم نو زه اوس ټایم کې زه چې کومه تذکره لرم وتم ته برشي وتم کې چې عکس ته د عکس مشخصات چې تخالي دي دا نو دلته ټیل مشخصات لیکلي د عکس په اړه کوم ویډیو هم جوړ کړی نو زه راځم خپل هغه عکس ور اپلوډوم کوم عکس چې مو ډي وی لاټرۍ د پاره چې جوړ کړی دی ډي وی لاټرۍ د پاره مو دا عکس جوړ کړی دی نو وربه تاسو درې خاندې د ټیک مارک علامه کې ګیلاري بووي ګیلاري چې وایي دلته یې سروشم دا عکس چې دا عکس مو څه جوړ کړی دا عکس شو اپلوډ شو دا ډي وی لاټرۍ د پاره چې شو زما عکس اپلوډ شو نو دا عکس کې نه هم کې چیرته نه هم کې دا کېر آپشنل دی دا آپشنل چې دی دا اختیاري دی که تاسو لیکئ خو په کانه لیکئ څرګند کوم یو سره چې آپشنل نه نشي لیکل نو لیکل شوی نو هغه هرومر بوډه کوي ځکه چې هغه مهمه دی لکه دې سره چې نه دا بي ادرس لاین سره دې سره نه لیکل شوی نو دا چې دا مهم دی دویمه هو ادرس لاین 2 دا آپشنل دی دا د هم ضروري نه دی دنه هم تر شو او بل چې دا دی چې دا ټاون هم یا خار یا نه خرګوټه نو دا به شکه خوست ولې کې دا هم درسره او بل چې هغه ولسوالۍ کنټري پرایمري سټیټ چې کوم ولایت کې کوم خار کې چې تاسو کوم د کوم دغه ولایت کې کوم هغه چې هغه لیکي نو د مونږ چې ولسوالۍ نوم څه دی چې تانی زه خپل تانی سم چې کوم ولسوالۍ به هم ولسوالۍ بوسه پستل کوډ 15 سپریو ده د خوست 15 سپریو ده خدا په اخر کې ویډیو په اخر کې زه ته وایم چې د افغانستان هغه د خدیو ولایت پستل کوډ به سره کوم پیدا کوي پستل کوډ هم مهم نه ده خو بیا هم پستل کوډ ته باید ارزښت ورکړي چې باید پستل کوډ ولې کراشي ځکه چې په دې سره چې دا ډېر مهم دی یو ایالت یو هار پټه دغه 15 شپږنه چې کې څه کنټري محمد افغانستان منځوي په لاسم کې هم نن سبا په کوم نن ورځ په کوم هیواد کې اوسېږي اوس هم په افغانستان کې چې کوم په افغانستان کې اوسېږم دا برسمه تل پیلنه بر دا اپشنل دا خو کارسوي خو په کانر سره خو دا چې د نوڅي وی ورسوي او وسوي نه دغه نمبر چې دا نمبر هم ورسوره نو اوس پرشه د کې ایمیل ادرس ته ایمیل ادرس چې دا ویني دا ایمیل ادرس ورکړئ پر وسو@gmail.com نو دا جیمیل اول جیمیل بدل ته وڅوي بیان جیمیل بدل جیمیل باندې ورسوي بدل جیمیل چې دا دوړه جیمیل چې په وځي کې چې دا دوړه باید یو رقم ته یو ته ایمیل ادرس او بل ته کمپنی ایمیل ادرس یې دریا لاسام کې تاسو باید هغه کسونه چې اوس ټیم کې خوانځي کې نه هم لاسام یو لاسام کې هغه پرایمري سکول اونلي انتخاب کړئ څوک چې هیڅ زده کړې نه وي کړې یعنی مکتب یې نه لوستی زده کړې نه کړي نه های سکول نه ډیګري دی ولیکي څوک چې مکتب څخه فارغ وي دوی د های سکول ډیګري ولیکي څوک چې اوس ټیم کې ایس ور کامیاب شوی وي یا یو کول پانتون یونیورسيټي اسلامي یونیورسيټي ولیکي او څوک چې په پانتون څخه فارغ وي یا خريج دی وي نو دوی د بچی یونیورسيټي ډیګري ولیکي نو زه چې پانتون نه فارغ یم پانتون دغه یونیورسيټي ډیګري ولیکي څوارلسمه کسونه چې مارید وي یا مجرد وي هغه کسونه چې واده کړی وي هغه به مارید انتخابوي هغه کسونه چې چا واده نه وي کړی ان مارید انتخابوي پنځلسم هغه کسونه چې واده کړی په دې چې مجرد وي خو هغه به صفر ولیکي که څوک مجرد نه وي هغه بچیونه خپل تعداد یعنی شمېر به ولیکي نو لوړ به شي فرم چې شو ډاک شو په دقیقه سره اوس دا کنټینیو دی دا کنټینیو دی چې کلیک کوو باندې کلیک کوو لږ څه صبر ورته کوو نو دلته په گو باک پارت 1 کچر کې دغه فرم تاسو نه کومه غلطي اشتباه شي نو دا فرم تر به پر کسو کچر کې موزیک اشتباه کوي غلطي کوي بیا بیرته اصلاح کوو که اشتباه غلطي نه وي نو دغه ډیو لاټري کې چک کوم زه نه ثبت کوم سرمن باندې چک او کلیک کوو تر څو وګورو سرمن باندې کلیک وکړو نو زما چې شو دغه فرم چې په کامیابی سره سره ورسېدو ملګرو تاسو به هم اندې کړئ اوس مهم دغه دی تاسو باید دغه نه څه وکړئ یو سکرین شاټ واخلئ په دا کې مهم کوم دی یو دغه انټرنیټ او بل کنفرمیشن هم دا به یې دا به هیڅ کړنه دا سکرین شاټ به د سره وسه دی زه یو سکرین شاټ څخه واخلم بیا به چې وکړئ دا سکرین شاټ نو دلته که تاسو سکرین شاټ خامخا د نو ډیلیټ کول دا پس پرینټ اپشن وینئ دا پرینټ اپشن نه کلیک وکړئ دا پرینټ اپشن نه کلیک وکړئ دلته چې کوي دا به چې پرینټ شي نو تاسو به چې کوي دا به پرینټ کوي
نو ملګرو یوه یادونه که پسټل کوډ سره کوم د باندې مه وایي پسټل کوډ به دلته یو پخېږي دلته چې که ګوګل ته به لوډ شئ ګوګل کې به دلته موږ چې خوست پسټل کوډ مې په ګوګل په عمومي سرچ کې خوست پسټل کوډ مې لیکلی دی نو د خوست پسټل کوډ چې دی 2501 2502 2503 نو دا د خوست پسټل کوډ دی ملګرو دغه ویډیو هیله لرم چې ویډیو مو خوښه شوې یو څه هم ترې زده کړي وي هغه کسان چې ویډیو مو خوښه شوې وي نو ویډیو در سره لایک او ترڅنګ یې چینل ویډیو در سره لایک او چینل در سره سبسکرایب او ترڅنګ یې بیل نشان مو ووهئ د بلې ویډیو لپاره چې راځم د اوس لپاره د خدای په امان